کوم کتل کوم راځي خان یما دا وخت د منګوري په بازار کې موجود یما جړې روان را په غرونو باندې واوري وریږي او په منګوره کې باران وریږي او نن د واوري امکان هم دی خو دې کې چې واور اوشي او ډېر خلک په انتظار هم دی یخنی ده موسم ډېر زیات یخ دی او کاکا سره موجود دی کاکا په یخ کې خو نن راوتې ګرځي واور نه لیدل کېږي بلکل مراد خان څنګه چې تا مخکې وویل نن پنځمه ورځ ده چې په منګوره ښار او چې کوم خوشه علاقې دي د هغې نه هلته کې بارانونه او چې کوم بره علاقې دي کالام ملم جبا مهودن په هغې کې واورې ورېږي او د هغې نه پس چې کوم دی موسم ډېر زیات یخ شوی دی او نن راوت یو کبابو طرف ته موږ وایو چې دا کم دلته کې یخ دی چې هغه موږ په هغې کې کباب هم خلک ډېر زیات په ګڼ شمېر تعداد سره راغلي چې د هغو سره به هم خبرې کوو او کباب چې کوم دی هغه ګورو چې خلک خپل یخنی چې کوم ده په دې کې کموي نن څنګه چې تاسو وایې د موسمیاتو چې کومه محکمه ده د هغوی د طرفه نن یا سبا چې کوم دی نو اکسپټ ده چې په منګوره ښار کې هم واورې وشي او د هغې نه پس چې کوم دی دلته به هم موسم نور یخ شي راوتي وو بازار ته ګورو چې خلک کم کم خوراکونه کوي اوسه درته وایې کاکا ملم جبا او کالم چې واورې شوي دي د روډونو څه صورت حال دی او دغه څنګه کې کمرغزار سنګر هلته خلک تلل غواړي دا خصوصا سیلګري کو راځي زموږ مقامي خلک چې کوم دي هغه دا خواهش لري چې موږ واورې ویو نو کوم ځای ورته چې نږدې نه او کوم ځای روډ نه شي څنګه مراد خان تا هم دا دوه درې ورځې په ملم جبا کې په مرغزار کې په دې کې موږ یو ځای ریپورټینګ وکړو نو تا وکړو چې کالام ملم جبا بحرین یا کوم بالایي علاقې چې کوم دي بره علاقې چې کوم دي هغې ته په ګڼ شمېر تعداد سره سیلګري راغلي دي او تاسو وکړو چې بیګا کوم واوره شوې ده هغې نه پس د سپینو اوبو نه په بره باندې روډ بند دی د کالام نه په بره باندې روډ بند دی او هغه طرف ته چې کوم دی سیلانیانو ته ویلې شوي چې دغه طرف ته مه راځئ بل طرف ته چې انتظامیې یا د پولیسو د طرفه کوم انسټرکشن جاري شوي هدایت ورکړی شوي دي ټورست ته چې هغوی دې لږ یو کوم سیلانیان چې راځي هغه دې خاص کر د ټایر چین یا نور چې کوم لوازمات دي هغه راوړي ځکه چې د هغه ځای کې تاسو کتلي وي چې کوم مېلمانه راځي هغه ناپوهوي هغه په هغه یخ بند باندې یا په واورو کې په هغې کې سپیډونه کوي نو د هغې د لاسه حادثات هم خدشات کې خورونی یو ګاډی چې کوم غورځېدلی او چې په هغې کې څلور سیلانیان هغه زخمیان شوي نو دغسې کوم د منګورې لوکل خلک دي یقینا تاسو چې وي هغوی ته خواست دی چې هغوی مرغزار طرف ته یا سنګر طرف ته کوکارۍ هغه بره علاقې چې دي په هغې کې هم واورې شي خو زیات هغوی ته دا خواست کېدای شي چې هغه په کورونو کې کېږي چې دا کوم سیلانیان راغلي هغه د بره علاقو کې چې کومې واورې کېږي د هغې نه مزې والي او په هغه علاقو کې چې کوم دی رش ډېر زیات دی ډېره مننه کوم کو دا ورسره سره شهزاد عالم کاکا چې هغه اوس په خپله باندې وو د کباب کړي چې ځان ګرمي یخنی ډېره زیاته ده په منګوره کې په منګوره ښار کې او خلک چې دی هغه بیا د یخنۍ کې چې دی د کلي زبون نفس چې کوم دی په منګوره ښار کې دغه شانته کې د ګرمه ګرم خوراکونه چې دی مخه کوي د مخکمو موسمیاتو تر مخه دغه د په سواد میداني علاقو کې د بارانونو په غریزو علاقو کې د واورې دغه چې کومه سلسله ده دا به تر د پیر ورځې پورې جاری وي.